صاحب چې کوم دی نو د اسلام آباد نه تشریف راوړی دی نو په ډېر اصرار سره ملګري وایي چې یاره موږ د خپل یو غزل ووایي که په ترنم کې وي او که داسې وي نو ډېر خوند به ترې والو او تاسو به چې کوم دی نو خوند والی نو خواست کوم اقبال حسین ابکار صاحب ته چې یو ډېر لوی محقق دی او ستر شاعر دی ستر لیکوال دی نو خواست ورته کوم چې خپل غزل وړاندې کړي. ډېره مننه ګران ملګري حاجي اکبر ملکن صاحب ژوندی راته اوسئ او بس تاسو د ملکن سیمه چې څنګه ښایسته ده داسې دا خلک یې په ظاهر او باطن ښایسته وي او بیا زموږ شاعران ادیبان ملګري موږ سره ډېره مینه کوي او جمال خان جمال زموږ په ملګرو کې یو ملګری دی څنګه چې تا ته پته ده ملکن صاحب چې دې هم زه راشم نو راپسې نښتې او ټلیفون کوي چې بهی کله به راځي او کله به زما ځای ته راځي نو مونږ نن وخت ویستو او راغلو د جمال خان جمال ځای ته او مینهوالو تاسو ته به زمونږ دا ملګری حاجي اکبر ملکن ویډیو جوړوي نو دی به کیمره بیا تاووي دی به درته ملګري وښیي د جمال خان جمال ورور دی مشر سلیم خان او ډېر ښه شاعر دی ډېر خوږ شاعر دی نو دوی او ملکن به هم بیا وروسته دا ملګري کیمره به دې ته دغه ته ورکړي نو دې به پکې دا د دې مینه راځي موږ سره بس موږ سره شاعري ده او څه زمونږ په هغې خو دا د دې مینه ده نو بس یو زما یو غزل دی درته لیکلی و هغه کوشش کوم چې په ترنم کې هر کال بخښنه به راته کوې کله په داسې کمې ویښې راځي دا دی چې د چې راته وخاندې ګلونه په خندا شي د چې راته وخاندې ګلونه په خندا شي فکر مې چورلک وکړي خیالونه په خندا شي د چې راته وخاندې ګلونه په خندا شي د چې راته وخاندې ګلونه په خندا شي فکر میں چورلک وکړي خیالونه په خندا شي زما په ذکر درنه څه بېشانه وبلیږي زما په ذکر درنه څه بېشانه وبلیږي چې د خولې نه خو باسم وختونه په خندا شي د خولې نه وباسم وختونه په خندا شي فکر مې چورلک وکړي خیالونه په خندا شي کلی د امیدونو مې د زړه په وینو پای کلی د امیدونو مې د زړه په وینو پای دا ځکه خو مې خوا کې ښایستونه په خندا شي دا ځکه خو مې خوا کې ښایستونه په خندا شي فکر مې چورلک وکړي خیالونه په خندا شي مننه د درد سوی په کور کې یوه نوې هنګامه ده د درد سوی په کور کې یوه نوې هنګامه ده سپرلی چې مرور شي تود بادونه په خندا شي سپرلی چې مرور شي تود بادونه په خندا شي فکر مې چورلک وکړي خیالونه په خندا شي د مینې لیونتوب ته یې نظر شي تېرې دي د مینې لیونتوب ته یې نظر شي تېرې دي پر هر څه مې د زړه چې ارمانونه په خندا شي پر هر څه مې د زړه چې ارمانونه په خندا شي فکر مې چورلک وکړي خیالونه په خندا شي
چې ذکر دا وفا د لیونو کړي محفل کې چې ذکر دا وفا د لیونو کړي محفل کې افکار ته ډېر د مینې نه شعرونه په خندا شي افکار ته ډېر د مینې نه شعرونه په خندا شي فکر مې چورله په خیالونه په خندا شي چې ذکر دا وفا د لیونو کړي محفل کې چې ذکر دا وفا د لیونو کړي محفل کې افکار ته ډېر د مینې نه شعرونه په خندا شي فکر مې چورله کفري خیالونه په خندا شي د چې راته وخاندې ګلونه په خندا شي فکر مې چورله کفري خیالونه په خندا